لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وعن آنس رضي الله تعالى عنه قال دحى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بكبشيني أملحيني أقرنيني ذبحهما بيده وسمى وكبر قال رأيته وادعا قدمه على شفاههما ويقول بسم الله والله أكبر متفق عليه زما عزت مندو حاضرین و مسلمانان رونو رب کریم دی منگو تا سٹولو تا دخل دین اسلام صحیح سمجھ او پدی دا عمل کول توفیق را نصیب کی دا د ذوالقعدې میاشتا او د نیمې نور واوړې دا دی پسی دا میاش د ذوالحجې د حج مبارک دا او د مسلمانانو د لوی اختر رس پکې راځي او د قربانۍ مسائل دي نو مناسب داوی د علماو دا یو دینی ذمہ واری وي چې کوم یو عمل امت ته مخکې را روان دی چې د هغې مسائل د مخکې نه د امت په ذهن کې کینی او دای چې د عمل د الله د حبیب د سنتو پر وړاندې کیږي زمای زتمن درست ان شاء الله کنن وی یا نور جمعو کی وی نصیب وی دارا خاتون کی میاش ډیر مبارک میاش تا
او د دې دا اولنۍ لس ورځې ډېرې مبارکې دي. پدې کې د اعمالو اجر او ثواب د نورو په نسبت باندې ډېر دی. او پدې کې کوم مسلمانان مالدار وي الله ورته وسور کړي نو قرباني پکې کوي. دا قربانی د ابراهیم علیه السلام د وخت نه شروع شوی او قربانی دین مخکم وی. د آدم علیه السلام غدو او بچوم قربانی د الله په حضور کې پیش کړی و. سوره مائده کې راځي اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. دا آدم علیہ السلام یو دو بچیو دواړو قربانی پیش کړی و. د یو نه قبول شوا او د بل نه قبول نشوا. نو پدې کې دا قربانی یو لوی عمل لے. رسول الله علیہ الصلات والسلام په خپل مبارک عمر کې چې تر سو ژوند دیو نو قربانی کړي او په حجۃ الوداع کې ځان سرا سل او خان روستیو. د قربانی د پاره د الله د حبیب عجیب سخاوا او هغه سخا چې بچا قتل نو ایمان به راړو. سل او خان ځان سرا په حجۃ الوداع کې د قربانۍ د پر روستیو درش پېته په خپل مبارک لاس باندې ذبح کل. اباکی علی رضی الله نو تچاړه ورکوي دانور ته ذبح کا. نو د درش پېته نه علاوه نور غي ذبح کل. مسلمانان همیشه د پاره دا کوشش کوي چې په هر عمل کې هغه نمونه پیش کی کوم چې د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام دا. انس رضی الله عنه چې د نبی علیہ السلام خادم خاص دی دی فرمایي دوحا رسول الله صلی الله علیه وسلم قربانی کړي و رسول الله علیه السلام بکبشین په دوو غډانو. دیو جن رسو بذکر کو باز اہل علم دے تلاڑ دی چھے غور قربانی دے گھٹ دا او دا املحین برک بروگو سپین والے تور والے او دا سی گھٹ دیر خون کئی چھے دا غد وڑائی زن رنگ تور دے او زن سپین دے برک بروگ چھے ورتوائی. اگر دا دین دمر محفوظ دے صحابہ او د نبی علیہ السلام د قربانی د ساروی رنگ لم کتری تر رنگ پوری خبر ذکر کړي چې دو غډانو او املحین پاغي کې سپینواله او تورواله او د املحین علماء غنې معنا غانی کړي. بازی وی سپینوالے چی توروالے ور سر گڑ وڈ وی. گن اقوال دی دا املحین دا مانا بارکی والاما عراقی رحم اللہ لوی عالم تیر دے اوی پدی ٹولو اقوالو کی اصح قول دا دے انہو اللذی فیه بیاد و سواد والبیاد اکثر. دا هغه ګډ لوی چې دا هغه په رنگ کې سپینواله تورواله وی. خو سپینواله د تورواله په نسبت ډېر دی. نو دا سی سپین ګډ چې زه په زه پکې د وړۍ تورې ټاکۍ لګی دی دا یو ډېر خوناک وی. اقرنین
خکرورو خشته خسته خکرونه او دا اقرانه یو معنا علماء دا سکړي خکرونه روغ رمټو نو د ګډ خکر چې روغ رمټي ډیر خوان کوي د ګډ خکر چې روغ رمټوي نو خوان کوي دیو جنا اهل الملکنی وای مستحب دی که څوک دا سه رنگ ولټای چې زبر د رسول الله علیه السلام اون ته رنگ لټو او خکر اوري وکاتو اگر کدی یو ګډ خکر نشتا لکه بازی پیدایشی د ګډ خکر نی نو پاغي باندې قربانی کیږي پاغي باندې قربانی کیږي خو کدا سے خکلی خکرونو والا دے اکتو او د رسول الله علیہ السلام د قربانی سرم و بالکل مشابہتو کو نداب نورن علا نور خبر وی او زبہہما بیدیہی دے پخبل مبارک لاس کل پخبل مبارک لاس زبہ کل اگر مسئلہ دا دا توجہ کوئی وی جی چالا چل ورزی دا قربانی نو قربانی جدا عمل دے و دا پخبل اللہ سوی زبہ کل بل سنت طریقہ دا اور چالا چل زکولم پکار دی بلکہ دا زناناو زبہ بنا روان دا نکور کے زنانم پا دی بلدول غواری کل پکور کی چر چر گوڑے مڑکی کی مردار شی غوا میخه بیزه زمیدار ساتھی نو بس هغه مردار شي زنانه ذبح کوي نه زنانه تا ذبح طریقه سره او خی د زنانه او ذبحم درست دا نبی رحم السلام ته او صحابی راغله ورته قربان زما وینځي ګډه سرول نو یو پکې مړکې دا ناغه سره چاړه نو نو پته را ګټه الا لکا زنی گٹ ادا سی تیروی چی دے چڑی غنت کار کئی نداغی تپو سی کولی چی مونگا دا اخرو کنا دا اللہ حبیب ورطوی کم شے چی رگونا کٹ کی وی نو بائی نو کچاڑا دا او که غیر چاڑا دا زبح پی درست دا دا سی انوی چی دا وین جو لے زبح کڑی اپا چاڑے ندہ کڑی نو دا دی دین اغا آسان مسائل دی زنی وقت کشی مردار شی خواغی لسو گتی نوڑی نو دا اللہ حبیب علیہ السلام پخپلو لاسو زبحکل دیو جنا علماء لکلی آداب دا زبح دا دی مستحب طریقہ دا چی سوک زبح کولی شی نو پخپل دی زبحو کی او ایکنی شی کولی نو موجود دیوی که زنانه دی او موجودی نی نسوک دی وکیل مقرر کی لکه رسول اللہ علیہ السلام پا غسلو خانو کی دری پخپل مبارک لاز زبا کل اباکی علی رضی اللہ عنہ رچاڑا ورکا وکیلی جوڑ کو نو وکیلم سڑے جوڑولی شیچت زما پزے زبا کا که موجودی نو خبر ادا که موجودی نو خبر ادا اک وکیلی جوړ کو نوم درست دا وسما وکبرا او د الله حبیب چې دا غډان ذبح کول نو بسم الله الله اکبر وي سی وي بسم الله الله اکبر وي قال صحابی وی انس رضی الله عنه رایته موقت د الله حبیب واد عن قدمه علا صفاههما خپل قدم مبارک د ګټ په دی طرف خیو ويقول فرمایل بسم الله والله اکبر ور بسم الله الله اکبر اګه چاوي چې بسم الله والله اکبر نو دی حدیث د متفق علیه کې واو مراغله ده
سنت طریقہ دا دا گوری چیز دا ناورم چی بیا ورولی شی تو بیدار کن اللہ سمتر چی مسئلہ در لیا دے گڑ چی زبح کے نپا دی گس طرف بیراوا چی او قبلی لبو لمخ کی گڑ یا غوا یا میخا که قربانی کی سڑے زبح کئی او که دغشان زبح کئی مستحب دادی چی پا دی گس طرف راوا چو اقبلی لول مخ کا نگر پا دی گس لاس بداغ دا سر او دا سٹ یو طرف ہونی سی پا خیلاس کی بچاڑوی ادا خی کا دم ول پا یو طرف کی دا نو دی که سڑے خ قادر شی پا زبح کو لبانے اور ادا سی دا دین محفوظ دے صحابی دا رسول اللہ قدم لم کتلی کچا پخی طرف راوا چولو زبح کو نو زبح اوشو خویو مستحب و سنت عمل تپاتشو کچا پخی طرف بانے گرد غوا میخ راوا چولو زبح کا نو دانا کنی جد دو قربانی اونشو زکا بازی عوام زنی وقت استحبام مسئلے بانے مسکے او یو مورید دخپل پیر صفت کولو وی زمونگ دے پیر صاحب جنازہ کرے قتلے وے وی سلویخ سفونہ اوپکے نوی بل امی ورطوی استاسو دے پیر صاحب جنازہ ندے شوی وی سنگا وی یا یو سلویخ پکارو یا یو کم سلویخ سفونہ پکارو نو دا مسئلہ استحبابی مسئلہ دے چی سفونہ دی سوی دری دی وی اوکا مثال پتور سلور شول ادی یو سلویخ تو پزے سلویخ شول نو بس ابلم غلی شو غلم د مسئلے پتہ نو نو مسئلہ گورے درجہ ز د کوی پگس طرف راچول مستحب دی کچا پدی خی طرف راوا چول وجب ہے کو نو یو سنت تے پاتشول خو ذبح کی سو نقصان نہ در اغلے اگر چ ثواب کی کمی را گئے متفق علیہ اگر دیو حدیث کی در لسمر سنت طریقے را لے یو دی قربانی پا گڑوی ادا زان لقربانی بے شک شبے دا بل سر چی سڑے ہوئی اول خود اللہ زمان پا حال رحمو کی کلا پا کی دا بازی پیسی سوی گندوی نوچی اگا شریکی شی دنورو اگے کم نقصان را شی نوخه خبر ادا ده کده چا وسوی چې ځان لسو کی یوازې قربانی وکي اگر چې په غوا میخا اوخ کې وکسانم شریکې دي شي د جمهور پنيز دونه وسېوانی اکه کم سور وی نو وی دي سلور جمع شوی پیزه پکې جمع شوی درې کسان په شریک وای جو وای غیا لالو نو سنت طریقہ دا دا چی پخپل لاسو ذبح شی اکبیا مو پکی دا سی خخ گڑو کا تو زکا اہل علم لکری وی سورب دیموی اچھے نظر کم خیست رازی زکا دا خوتزان لپارا خیرت للی گی دا چا دا پارا کے خوی نا چی زان تخلاسے او دی عربو کی دا بار ملکنو نساروی رازی دا زمان سمرگری دی اللہ دے روغ رمٹ ساتھی نئی مازان سر مذبح لبوزی نو داسی داسی گڑان پیچی غدل تا خوب کم جانے دی دلی آیاو کسی کابو کولے اپنی شی دم رخا استخکرو نئی دا غی سم رچی چا کول قربانی ہوکا نو دا خودے زان لا خیرت للی گی وردی دنیا دا پار زان لخلق شیخ خواہائی الان کی ددی اڈو سے اعتماد رشتہ مغل دا ٹول دنیا دا اعتماد را کو رشی سبا پورے بھائیو بول پکار دی ندی حدیث کے داسو خبر مخ لرا لے اگر کہ سڑے کور کی چر کا ذبح کئی ادب کے دا ٹول سنت و خیال و ساتل ہو
نو د دې جوان غره نور څه مقصد نشته. دغه مقصد دی چې د رسول الله علیه السلام تعلیمات ذکر شي او پاغه عمل شي. دغه مبارک جوان دی د چا جوان چې دا سي تیر شو چې د خپل پیغمبر علیه السلام خولي طریقې او په جدي عمل پیو کو. بس دا د جوان مقصد دی. نور د جوان څه مقصد نشته. وان عائشه رضی الله تعالی عنها ان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ام المؤمنین عائشه صدیقہ حبیبۃ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رضی الله عنها فرمائی و رسول الله علیہ السلام حکم کو امر بکبشن حکم کو یو گڈرا ولئی اقرا نخ کرورو ایدا سیخ کل دین لے چھے ٹکے ٹکے محفوظ یتوئو فی سواد بی بی فرمائی خپے توری بی اور دمر دی دین لے فازت دپار صحابہ و کتلی و ایدا گٹ دا سیو یتوئو فی سواد تلو خپے توری بی و یبرکو فی سواد اچھے سملاستو بنو لاندے خیڑیم تو روا دی پوری بی بی کتلی ویان نظورو فی سوادن او دوارو سترگو دا پاسیم تو روالیو فا اوتی بی ہی دا سی گڑ ور تراوستیشو لیو دوحی بی ہی چی دا اللہ حبیب پی قربانیو کی قال يا عائشه هل امي المديا تعالی حبيب قرباني کول بيبي ته چاړه دلارال مديا ست وای چاړه ثوي هل امي المديا بيبي چاړه رانا ثم قال اشحزيها بحجر بيدراړو نمک کې لګ پکاڼي ته رکا ورا کپ پس چاڑے بانے چا ساروے ذبح کو نو ذبح اوشوا خود مکروہ کارو کو دے او کس مگو نہگار شو چکا ساروی دے تکلیف رسے دو تاسو گورا اید دی آیات پا مانا بم پوشی اللہ وی وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین حبیب دی دنیا کی طول عالمینو تب دیتا رحمت را لے گلے نو هغه د رحمت پیغمبر دا وای چې په پسه چاړه زب هم کاوه دا ځان ځناور دې خو تکلیف مره سوا چاړه دې تیز ای چې بده سو پویږي چې تا زب هکړې چې تکلیف ول ډیر نشي دیو جنا الحمدلله دا مسلمانان چې کوم عمل کوي دا د اسلام ملک دې پلار په نکاو په نسب مسلمانان را روان دي نگورا نوی نوی تیری تیری چاڑی خلق قربانائی دپار والی خکول خکول تیری نوی چاڑی والی یا که زڑین پکور کی پرتیوی نو آغا خی مزیداری تیری کی نو دا تیرو لب او زبح پا تیر چڑو کئی وان زبح کول زمونگ دا پیغمبر علیہ السلام سنت دی ادھے کدام وائی اغا حدیث مانے عمل امراغے وی رحمک پا اغا چا چی پزمک دی نو اسمانون والا و پتا رحم کی اے دام یو رحم دے اس تا پس چڑکای دا وغر آکا گیا ساروی لتکلیف دے نو تا خود رحم معاملہ و نکا بلکہ دا سی تیرہ چا سو پوئی گی جی بس زبح شوی رحمک پا اغا چا چی پزمک دی نو اسمانون والا سرے دیو جن پا عرشی رحم پکار دے او دا چې د چا زړه کې الله رحم واچي زموږ دی علماء لیکلي تاریخن وای موسی علی السلام جون کې مدین کې لس کال غړې سرولې وي هر پیغمبر غړې سرولې ا د غړې سرول داسې ګران غونته کار دی روانه ډېر کړي ا کتیز گزار ورکې نو یو گزار سره بیزاو غډم ډکېږي نو بے صبر سره غړې نشي سنبالولې زکه که غږ ولا نه کینو پردی فصلونه خوري او اس کو بس آسان خبر ده دوست زمانی غګړی بیزی آسان یی چې سوکنی په دغه فصل په خوره
او اوس ګړو علم موبایل پیدا کړي یوسو پیری خو ما وکتل تاسو وړیر کتلی نو ګړي چې پردی فصل کې ور وی په لشا کې دې په موبایل خبرې کوي که څوک راغی چاولو یې ګړو غو دې پردی فصل ختم کو خو دې ما خو خیال نو په موبایل می خبرې کولې نو دې خبرې له ختمي چې ایسې کړي پردی فصل ایم په ختم کو اګړې ایم په مړې کې وګوره داسې زناور د ځان د پاره د اور د پاره ساتل دي د باز خلکو زرا لکه زما نظم کشته ونی بوټشتا او 500 او 1300 شر بیزی ساتری ساری جزوګ موسکای ناغه پردو بوټو لنه ز جوړ کړي نو پردی بوټی ول راړل بیزوی مخړل او د تنور کارې مشو خشا کې مشو نو سبب سمره د شرمندګۍ خبرې چې ته د خپلې ګډي بیزی په سبب اورته زی د خپل حیواناتو په سبب اورته زی ګډي بیزی او ساته خو پردی فصلونه تاسو ګورئ موږ وايي حالات سمېږي حالات بګډاوي دا د خارو د لاندې چې نن نه شل او دیرش کاله مخکې مشران پراته دي ایجې به د کور نه خره کته کا نو کورې به ول واچول اوس موږ ځان له کورې نه اچو نو خرې نه بس واچو کلبه چې به بوتلا نو کور کې به خمړه کا بیا به د کور نه ول کورې واچولو چې اسې نه زما خیال لی چرته څو نه کی اوس مو کورې چې ته لیدلې مالوس هم خلک ساتي خو کورې مره ختم ګوزګه د قبر فکر ډېریږي کنه د آخرت غ فکر مونږ سره ډېریږي نو ګوره دا غ مشرانو دا طریقه وا چې د پردی حق به دومره خیال ساتلو بیبي ته وای چاړه تیر کا پکانی باندې ففعلت بیبي فرمایي ما چاړه را واغست او پکانی می تیر کا ثم اخذها د الله حبیب چاړه واغست او اخذ الكبشه ګډې مرونیو فازجعه نو پزما کې را واچولو ثم ذبحه به ذبح کو د کیوبل سنت طریقه در لخه ور د اوخنه علاوه په دې نور او زناورو کې سنت طریقه د پزما کې راشه د اوخنه علاوه که سکمه خاله لای غواله لای ګډه بیزاله لای دا په پزما کې راشه کچا یو ګډه غوا میخه په ولاړه ذبح کا نو ذبح او شوا شه مردار نه ده خود سنتو نه خلاف کو اوخ کی سنت طریقہ دا چې اغل بدایو خ په مخ کې نه یو تړي خی تړي گس تړي او بیا هغه په پزما کې نه راشه کچا اوخ پزما کې راو پر زولو او ذبح کو نو ذبح او شو خود د خپل پیغمبر یو سنت پرې خور تا اوخ به په ولاړه د دې او خاص رګ دې دې داسې لکه د ساروی په شان مړی ولري بیمنا یو رګ دې هغه د وخان والو ته معلومه بس په چړې داسې وای لوبي حج کې موږ سره مرګریو نو مرګرو دا مشوره وکا چې زموږ ملکی د وخان او قرباني ني نو موږ مرګرو چې قرباني وکاو خو په وخان وکاو دا تماشا پم کو ځکه زموږ ملکی وخان شته نو تماشا به سوک سوک نه هغه وخان او ته عربو کې یو خپو تړي بیا د دې یو خاص رګ دې بس ساده سی وای بس هغه نه وینې مینه چې دوی شي بس دا اوخ په خپل رو غرزيږي یو خپې تړلی نو په اوخ کې سنت طریقه صدا ولاړه دا او د خپل پیغمبر علیه السلام د اری طریقې وسکه لحاظ وکه دا اوس ګوره خلک وایي ته رکیو شو او ساينس ته نو اوس په بازي ملکونو کې ستاسو په ملکونو کې د کافرو ملکونو کې خو خود دي زناور په ولاړه ذبح کوي او د سټ طرف نه ذبح کوي ذبح د دې بل طرف نه دا او غیر دې بل طرف نه سکو بل ذبح کې دا سي سر بنل لري کې ذکر د حیوان zarar رسول ته هم مقصد نه دي بلکې خاص کم شریعت ویلی اگر غونه دیا بکټ کې نو ماشینی زبا کې بس کوم ماشین را پری سر ته خپل ورځي
نو زمونږ اهل علم لیکلي دا غرګونو کټ کې دونه مخ کې کدي 60 سره ته ساو وته شې سره شې مردار دې ځکه ذبح حسین نشو بل په ولاړه شو د سنت طریقې نه خلاف شو بل شریعت وې دې طرف نه دې د مرای دې طرف نه او هغه د 60 دې طرف نه شو او دا دومره لوی لوی نقصانات پکې راشي نو دا سنت طریقې دي اوخ باندې ب په ولاړه ذبح کې ا دې نور حیواناتو کې بس کې پزمکه به راواچې په ګس طرف او مخ په قبله به کې نو د ساروی مخ بم قبلي لشي او استابم قبلي لشي اپا بسم الله الله اکبر سره به ذبح کې ثم قال دا الله حبیب چې ګډ راو پر زولو چاړې پلاسو کې دا قال بسم الله دا الله حبیب علیہ السلام بسم الله وی اللهم تقبل من محمد صلی الله علیه وسلم و آل محمد ومن امه محمد صلی الله علیه و آله وسلم ثم دوحا به رواه مسلم یو گڑی ذبح کولو وی اللہ داد محمد الرسول اللہ علیہ السلام نا قبول کی او ددائی دا اہل بیتو نے قبول کی او دا ٹول امت نے قبول کی ٹول امت کی اغا وقت کی جو انلیمو تر قیامتا مرمرا روان دی دا رسول اللہ دا امت سر دمرا محبتو چے مونگو تاسولا دنیا کی نو خواغی مونگ دا پارا سکڑے قربانی کڑے پا یو گٹ کی ٹول امت سوابن سکل زان سر شریکان کل یو گٹ کی ٹول شریکان کل او پا یو گڑی قربانیو کا زان نا دخپل آل بیتو نا او دخپل امت مسلمانا نفلی قربانی دا سے کولے شکنا چکم قربانی پتا ضروری او واجب دا خوبزان لکے او کته وی او نفری قربانی کوم ځان نیم کوم ټول امت م شریکو نو الله ډیر کریم دی ټول لب پکی ساو برخور کی رواه مسلمن وعن جابر رضی الله عنه د جابر رضی الله عنه نو روایت ته دی فرمای چې رسول الله علیه السلام فرمایلی دي لا تذبحوا الا مسنه تاسو ګورئ دا مشران غاخونه ګوري نو په غاخونو د عمر معلوم کی دا زناور چې خپل حد د بلوغ تا او غهد د دې او داړه وشي مسنه په خوانو کې غیله وي چشپګو کا پیزو کا لودیش پکم کې داخل لے او په دی غوانو میخو دی کی اغیل وی چې د دوو کالو دی او په دریم کې داخل لے او په دی ګړو او بیزو کې چې دی یو کال وی په دریم کې وردن لري قربانی پی کیږي ادم سلام دا کده شپغو میاشتو د ګړي بچي د خودمره ساتلې شوی چې تا د کالغي کې ودرول نو پته نه لګي نو پدیم قربانی کی د شپغو میاشتو ګډورې ده خودمره خصمانه او پالنې شوی چې هغه ته د کالغي کې ودرې نو پته نه لګي نو د جمهور اهل علم قول داده کد بل وستی ویو کنی وی دی باندې قربانی جایزه بعض سلفونه منقول دي چې کد بل وستی نی پدیو کا خدغه د جمهور قول لري جماهیر علما سوی چې دو میاشتو شپغو میاشتو د غړي بچي دي د بیزینا او د دومره خصمانه او پالنه شوی چې د کال غي سره پته نه لګي نو پدیم قربانی کیږي نو دا اللہ حبیب وی مسنہ زبح کئی مسنہ ستا وی پا گڑو بیزو کی او کلنی تا پا غواو میخو کی دو کالوی او دری باند داخل لے اپا او خانو کی دی پیزو دے پشپگم کی داخل لے الا ان یعصر علیکم مگر دا کگران شو دربانی فتزبہو جزعتم من الدعن
نو دشپگو میاشتو جزعا د ګډو نم تاسو ذبح کول شي. دام د مسلم شریف حدیث ته وان عقبه ابن عامر الجهنیه رضی الله تعالی عنه تلو جلیل القدر صحابی دی ادا صحابه دا سیو کنه چې خپلم لوی لوی خلکو او سور سور خارونه فتح کړی. مو سره یو ځل عمره کې رمضان کې د الجزائر یو حافظ ناغوی زده عقبه خارم ویدا غخار دے چې عقبه ابن عامر رضی اللہ عنہ فتح کړو او سب پورې خلک مسلمانان دي. نو یې اوسم ورته خار لنوم ساخلی عقبه دا الجزائر په خارونو کې او خار دے دی جلیل القدر صحابی دا فتح کړي ادا غ مبارک خلکو چې کم زمانه قدمی خننل ته اسلام دے د دوی په قربانو د دنیا ګډ ګډ ته اسلام رسیدلې او دغه خلک چې لار د په زوال راغله رس تر رضا ذلت سی واکیږي. ا کفار په غلبه دي ځکه غلبه د مسلمانانو په دینه په ایمان راځي او ایمان او دین دا په کمی ده دینداری په کمی ده. چې څومره موږ دین نه لري کیږو دومره به کفار په موږ غالب کیږي. تاسو موجوده تاسو ګورې امت څومره خفه ده تاسو ګرانی پریشانی ارس تر رز نورې دا زموږ د اعمالو وجدا موږ چې سمشوي نوي توبه مونېستي نو تر هغه پورې مسله نه سمې دا نه په جلسو دا نه په جلوسونو دا نه دا دې چې بای دا یو بلور کو بل بکې نه ایمان سره وګورې چې کوم یو لور شي بل راشي نو خلک غمخ کې پسې سي و یرا غلا خو ا په خوا به تاسو یو مسله دا کول چې یو ناکاره سره نو چې مړ شو نو خلکو دې خو ډېر په بدو خلک یې ورته چې فکر مکه وای بچې ته پاتره دی په خلکو وبخي نو بیا بیا هغه بچی د خلکو چې دی دا یاد الله وبخي خو به گزاره کول ته خود گزارې نه خبره وستا نو کم چې راضی چون کې مونږ توبه نه دیسته مونږ توبه نه دیسته تاسو ګورئ څومره د خپکان خبره ده په دې خاریو کې خود په خوانه جمعهتونه به بندول غل پکې ډیرو او زموږ د نږدې کلی جوړ دي کې په مسجد کولاو نو کې یو مسلمان براغه بس او 10 بیو کو دوه رکاته بیو کو الله له بیو جړ اکه یو مسافر براغه ستړي به نو مسجد کې به لګرام کو پرې بو وته اوس نو څوک بوجا پریزي او نو څوک پکې پریزي نه بیټری پریزي نو په وړو وړو کلو کې خلکو مساجد لسوک اوس دا اندورا غلې چې دا جمعه نه پکې پټای اکه سکرا غلې کچرته د امریکې نه سکرا غلې دغه کلمه چې وای دغه مسلمان د خو نه جمعه کې چا سپلای پریزي نه په جمعه کې د کویانو نه پمپونه خلکو لرويستل د جمعهتون له خلکو تعالی ولا نه چې زموږ عمل دای دی په لګو راوي تبلیغ والا بار جماعت راغلی یو کسره خبره کوله نو دای دی بار خلکو نه خبره پټای دا سم سمځه لې بوزي چې دا متنفر نشي ځکه خو په ډېر محبت راغلی چې بای پاکستان کې تبلیغ کار شروع ده نو یې چرته شامت یو جماعت له بوت التا یو زوړ ګلاس او په زنجیر تړلې او استادو دې دکاندارانو دغه سره تړلې نو په زنجیر تړلې وغډر تپوسوګو اوس حال ډېر بد دی. موږ سره دلته یو عالم نه مدرس دی نو وی چاره لري جراړې وای کی خو وای ما وځو داس کوم خورمه وای سره د لوخي چاپټې کې نو یې سړی د میرو راخه پکې کومه لوخه می اور نګره امام لراړل سکه کچاول سراړل ام تسه کو اغه وی چې ماشاله کتل نو لوخه نو پکې ریږي وي نو خو مرتبه ل رسیدلې یو بھائی جمعات کې سشه نفرې زونو
دغه خلق ضروره چې جماعت نغلا غانه کوي. نو چې دا حال دې زمونږه بل دې له ګورې ګور زمونږ د اعمال او وجدا ير نور خو به مونږ په یو بل راوړو. نو دا باران چا بند کړي؟ دا باران هم دې حکم رانانو پلاسو کړي. بھائی الہ العالمین زمونږ د اعمال او د وجنه مونږ ناراض دي. مالا او هر چالا الله دې د صحیح توبې توفیق ورکي. مساله به زمونږ حل کیږي په صحیح توبې باندې. نقبه ابن عامر رضی اللہ عنہ فرمائی ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعطاہ غنمن دلے گڑی بھی زیور کی یقسمها علی صحابتیہ ویدا زما پا دی مرگرو تقسیم کا اللہ الحبیب کو عجیبا سخاوہ دا گڑو سکنڈکی والے ملاو ویدا پا دی تقسیم کا زوحایا چې قربانای پیو کی نو که چاچا له سروه ورکو لګوازي نیکان خلکی غریب لوی دا ګډ بچو لا تاسو ذبح کای دا غوا ذبح کای فبکی عتود ویو بچه پاتې شود بیزی یو کلنه یو کلنه بچه پاتې شو فذكره لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال دذ الله حبيب لوی قربان ټول به تقسیم کل صرف یو کلنه بچی د بیزی پاتې ده. نو رسول الله علیه السلام ورته زوح به انت تپی قربانی وکا تپی قربانی وکا. قلتو یا رسول الله بعض وفی روایت خبر چې درلې یو روایت کې دا شی دی دیوی اسوابنی جزع د شپګو میاشتو د بیزی بچی راته ملاو شو. قال زوح به وې ته په قربانی وکا. او د دې اتود بارکه د اهل علم او اختلاف ته که پورا کال وی نو بیا یواز ردې خصوصیت نه هر څوک په یو کلنی بچی د بیزی قربانی کول شي او درست ده. او دا اتود که د کال نه کم او د بیزی بچی نو وېدا د دې صحابي خصوصیتو متفقون علیه که د کال نه دا بچی کم نو د صحابي خصوصیت ته بل چا د پارا د بیزی بچی چې د کال نه کمی قربانی په درست نه ده متفقن علیه. نو پدی ترتیب بزمائی عزتمندو دا اللہ حبیب علیہ السلام قربانی کولا کم مسلمانان وی امیشہ دا پارزان لخخ خلق خلق لٹائی فغوا میخا کی وکسان را جمع کی دیشی اونک کممی نو درست دا خبرا. پکار داده چې یو شی د الله په نوم ورکه چې هغه حلال وي. ورکه چا هر د نیکی کار په حرام او پیسو کو نو حرام با حرام قبلی کنا د حرام او خیرات قبلی کنا. نو خبر داده چې سړی نیکان نیکانو ګوري او دام د مسلمان ایب بن لټه چوارو کدی سړی سره قربانی کوم زر اوس پټ پټ ګورم چې دې سکای. شریعت ته دې مکلف نه کسر ګند د لپته د نور پشان جی سړی کار ګډ وډه بس مخ کې نتیزان نو ساته. د یو مسلمان د پټو خبرو پسې بکی ګنا. پښتنو کې مشهور ادا او دا خبر ادم چې حرام خور سره دې سړی نه کوي او سرام خورای نه ټو څوک بچکی اینا کدبل نه خوري د خور برخه غټولو نیولې کنه اخو پښتون نه دی چې د خور برخه یې نیولې بای پښتانه خور لا برخه ورکای نه بای د چې د خور برخه یې نیولې اپا هغه باندې قابض دی نو ور سره مکه وبل دی کیو کنه
انا بیا تاسو خپل کلو کې چاته د مال کې په شکل کې یو هم نشي پیدا کوله هغه یوم کو ورکړي که څوک خور لور ته برخه ورکړي ناغه داسي جیشل کانال کې کې یو دو کانال دغه لوی جرګي والے لوی رضای کوي اجرګو علم خشته خلق دې ایو نو روړ دې بس شل کانال کې خیر دې سوکا دو کانال والا اسوک داسي می دې مسلې لم سوچ کوي اگر س جرګي والے راغلي باندې س مسلې ته پوس کولو نو ما ولې چې څوک د خور لور برخالي ولې تخپل ورکه قبل باندې دین راوړي په خبر ورسې دې کنه نو دوه خبرې به حل شي اے وای زما د مور او د خور برخه ده د بیبی برخه مې ده نو خپل مور کې کپبل دین راولې اول تخپل خويند له جدا کنه خلق معاملې نوم ګورې چې پیدا سره غډیر دیندار ده نو بیا د خپل مور برخه مواله کنه هغه تخپل نه ورکه اپبل باندې سکه د قبایلو کې په خوا داسې مونږ په کې پاتې یو وی به اسلامي قانون راوړ یو سو براجه مشول نو چې چرته مسافر به وکړو نو به اوسو گزارو والو چې چرته بارانه وو یو ورځ الله چاوي پلاني کلی کې اسلام راغله او پلاني باندې حد جاری کړ نو مولد وطن سره وکړ بارانه لکه تاسو زو مسافر وګورئ عدل ته مخو والو تاسو یې قانون مو جاری کو نو قانون پزانم منی ک په بلې منی سب سپو شوی خبره زچی مثال پتور د خپل مور او د خپل بی بی برخه غواړم نو ز خپل مور کوم کنه د چې س خپل دین خوښ نه ده نو بل الله سلام مخه مخه لکه په خبره ورسی دي په کار دادې چې هر څوک ورکی نو کب سړی دا سي دي چې د خور برخه را کابو کړي نو رور آرام خور دے پر سر قربانی مکوئی نو خب ادائی چی زان زان لے اوکھائی آبادی خلق کوئی دیر نری چاننے ما چانوائی ہے بھائی نو خب خبر ادائی رورا خور لبرخ سکن ورکائی اکا ورکائی سجرگی مارو سمڑ دی ادا ٹھولی خبری سرے خارو لے اوسی تو جرگی والا علیو چی خور لبرخ ورکو خدا خواگا خواگا گورے بٹھو لما لراکے په خبرو رسېدې نو وی ټوله هغه خواګه خواګه کچکوله نو چې هغه شګې له ورسې هغه یو تندیل لازم وي د خور قبره خې پاتې هغه ورته خطا دایې راکړې و نو ګور دې په لګور هغه خو ځمکه واغښت او جرګي والا پکې مفتو کې اور لاړو د دوو کسانو جنگ دې اتا ولا غلطه جرګاو کا نو تا خزان له جهنم سکو جهنم دې ځان لسکو واجب دې کو دیو جن له چا په منځ کې چې فیصله کوي نو سما صفا خبر او صفا خبره نشته رو او صفا خبره نشته وعن جابر رضی الله عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم قال البقرة عن سبعة والجزور عن سبعة رواه مسلم وابو داود رحمهم الله واللفظ له لابي داود جابر رضی اللہ عنہ فرمائے چې نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے دی وی غوا دو کسانو نا برابری گی غوا دے غویدہ و کسان پکی شریکی دیشی والجزور عن سبعا او اخم دو کسانو نا کافی کی گی نو پا غوا میخا او پا اخ دی درو وارا زناورو کسی دی دا میخ دو غوانو یو قسم دے دا میخ دو غوانو سدے یو قسم دے او دو طول جمهور علماء پنیز میخ دو غوا پا اقسامو کی یو قسم دے سنگا پا غوانو قربانی کی گی نو پا میخم کی گی پاغیبانم قربانی کی گی مسلم شریف حدیث تے یو بلا مسئلہ دے انشاءاللہ رستو بے مکو
د ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت ہے اللہ د حبیب گنے بیبیانی وی پاغ بیبیانو کی او دا بیبیم دا او اہل علم د صحیح قول مطابق پٹولو کے اخر کی زمونگ استاس و پمیندو کی جد رسول اللہ علیہ السلام بیبیانی وی دا خیر کے وفات تا او ہر بیبی ڈیر لوی سمجھدار و ذکر سو چکی چې د کوم زنانا انتخاب د خپل پیغمبر د واده د پار الله کیا بسمر لوی شان واره د دې ټولو د نکاح انتخاب چا فرمایلی او الله رب العزت را قابل ترین او خيار بی بی وا او دوا هجرتونه کړي حبشې له مکړو او مدینه منوره له مکړي او د دې د هجرت یو عجیب واقعا حیران بشي چنن د مسلمان نه حیا او تختیدا یو دور داسې و چې کافرم حیا لرلا دا هجرت یوازې کول د مکی مکرمه مدینه منوره یو کافر قتل خو غټ کافر دی وې دا دمر لوی خاندانی زنانه به یوازې هجرت کوي دا د غیرت او حیا نه برداشت کول اے مسلمانانو سوچو کوي کم زیل او رسیدو نو تورې راواغستا او د دې بيبي سره په سفر کې روان دي مدینه منوره ته د هغه بهادر او تکړو خلکو اترز سفر دي مونږ او تاسو غو به توبه مې په میاش کې منوکو نو بيبي چې بچا کله شپشوا نا واپل او د شوا د بسو کوي کولا تر دې چې بيبي مدینه ته راتل نکا اته کافر د حیا حال نه نن مونږ کلمم وایو د بل حیا کرا لملاو شوا نو پا گنٹو گنٹو کے بمٹول ختم کری وی اب یاو ایو عذاب دے گورا کافر لو گورا او پا کافر کے دمرا حیات چی دا دمرا لوی دن دا خاندانی بی بی دا دا با یواز سفر کئی نو تر مدینی منوری پوری ام سلم رضی اللہ عنہ و رسولا بی بی فرمائی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی دی اذا دخل العشر واراد بعضکم ان یضحی کل چه میاش دا کم چه برا خیجی دار او خطا او کم زنانا و نارینا دا قربانی ارادے دا نو دے دی وی اختنا لی دے دی نکونا نالی اے دمیاش دے خطونا مخی دے خپل نکونا کٹ کی خپل بریتونا دے والی خپل ترخونا او دنامے دلان دے صفائی دے او کی وچی قربانی کئی میاش رو خطن نکونا دے نالی ویخت دے نالی چی کلے قربانی او کا بیا بخپل ویختا او نکونا کٹ کی ردا یو مستحب عمل دے دین د میاش دینه مخ کې بیدار یې ګور میاش نه احتیاطاً یو ورځ دو مخ کې سړی خپل نکونه کټ کی بریتونه کټ کی عظیم باز خلق په لس ورځې پنځل لسو کې نکونه نالی او دې د پاره مسلم دا وایي نکونه به د سلویخت ورځو نه زیات نه پریزي بریتونه ترخونه به د سلویخت ورځو نه زیات نه پریزي دینه مخ کې صفائی پکار دا کچا سلویخت ورځو پوری او رسول نو دیم شرن گنہگار نه دی خو دینه آپلک دی نو کونا ابریتونا او ترخونا او کم ویختا غستل غواړي اصلویخت نه آپل پریزی نو بیا تا درست نه دی او اهل الملک دی وی خبره چې اوسره یو ورځ مکرر کی ځنه وخت لا پته نه یا په سلویخت خبره ورواړو لا نو پاغه ور ټول سړی سکیږي گنہگاری کی نو ځان لدی سړی یو خاص تاریخ مکرری چې د نه هیری گنا او خبره د سلویختونو ور اوړینا نکونه دین علی ویخت دین علی دا یو سنت طریقه ده چې کوم مسلمانان قربانی کوي زنانوی یا نارینوی او د دې مبارک میاشت راحت له وکتل او ډېر د خپل ملک میاشتې لم وګوره دې خو له ګوري چې بیا ماسخوتنه پورې رڼا کوي ها بچ ا بیا وې سکه وې دا ځل میاش غټه
نو د دې په میاش دې دوړې رته ماده نه ده پکا لګوس خو حالات دې در سره د دینورو ملکونو ډېر احتیاط ته ځکه دې سره د حج تعلق ده نو هغه د رمضان په زید ذلحجې ډېر لحاظ کوي ځکه د خلکو د حج تعلق ده اوس کده عرفی درځ نه سره د علم نه خلک خطر خطا شو نو د لکونو خلکو حج اونو شو نو هغه ډېر احتیاط کوي نو میاشتې کې لګ دی لحاظ پکار دی میاش هغه ګوري اکه څوک ګوري او حکومت ته روان دي کې نو توجه مول ور کوي ادي کې که چاو کته نو څوک له توجه نو ور کوي بلکې دې هرې څو غږ نه کوي چې د جیل نه میدن نه کیږي دا میاشتې ولې کتلې ابای نو دې هرې څوک څه نشي کول نو لګ د میاشتې لحاظ د ذلحجې کوي او چې دا میاش روخیږي نو دا غي نمخ کې مخ کې کچانو کو نه اغس دی خګنی بیا دی نالی تر دې چې خپل قربانیو کی دا د مسلم شریف حدیث ته وګوره دا ډېر مبارک دا میاشتم ډېر مبارک دا کوم چې شورو دا رسول الله علیه السلام پټول عمر کې سلور عمر کړي او یو وسکړه حج کړي ایت حجۃ الاسلام وای حجۃ الوداع ورته وای اغا سلور واړه عمرې په دې میاشت ذل قیدې کې ویلې دی وجن علماء لیکلي وای باز اهل علم وای دا د رمضان د عمرې نم بهتر تر ځکه الله د خپل حبیب د پاره د غوره نه غوره شي انتخاب کړي سلور عمرې کړي او په دې میاشت کې دي درې د حج نه بغیر کړي وي او یو عمره د حج سره وا احرام ورته په دې میاشت کې تړلې او دای په ذل حجه کې راغلی ها پوښو په مسله باندې کنا څوک پوښو باندې سلور عمرې کړي درې د حج نمخ کې په دې میاشت کې او یو د حج سره عمره کړي وا نو احرام ورته تړلې او په ذل قاعده کې او چې د الله حبیب د اترز منزل کولو نو چې ادا کولې بیا ذل حجه را ختلې وا خچون کې نیت د عمرې په ذل حجه کې شو نو دا ډېر مبارک میاشت دا خدا کوم میاشت را ختو وال د ذل حجه عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما نه روایت ته دای فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمایلی دي ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الی الله من هذه الايام العشر وینشت در رز پټول کال کې چې نیک عمل دی پاغه کې الله ته ډیر محبوب وي د دې لسو رزونا دا کوم میاشتې بروخی جی او نهم به عرفه وي او لسم به د لوی اختر رز وي قالوا یا رسول الله صحابه کرام ورته وي اے د الله حبیبا ولل جهاد فی سبیل الله کای مسلمان د کافر جهاد لوتو نو پدی رزو کې عمل د جهاد نم غره ده قال ولل جهاد فی سبیل الله دا الله لا رکه جهاد د دې مرتبه ته رسیږي پدی رزو کې چې کوم عمل له ایو سړې سره د مال او د اسنا او د اصله نه د کافر مقابله لوتو ان دې واپس راغې دې مال واپس راوې هر څو قربان شول نو بیا دې غوړه دې رواه البخاري یو نو ګره دا ډېر مبارکې رز را روانې دي اوسانا ولا زملا او تړای دا عرب دې نه رزو کې روجي نيسي پدې نه رزو کې بهترین عمل سده وای سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دې ته وای احب الكلمات نو پدې رزو کې دا ډېر ډېر ویل پکار دي ادي کې اورز راضي د عرفه نه هما وای چا چې پاغه رز روجو نیوا نو د دوو کالو ګناهونه ورته الله معاف کړي یو د تیر شوی یو در روان ها بای چا وارد خبره دا عرفی دا ورز روجه چی چاونی وا
نو د دوو کالو ګناونه به الله سکی یو د تیر شوی یو د را روان. اپدی کی دنه همنا تکبیرونم شروع کیږي. خدابای صحابه او مسلک دا ده چې دای و میا سره وخت تکبیرونه به شروع وکړي. دا عبد الله ابن عمر رضی الله عنه او دا ابو هرره رضی الله عنه طریقه دا وا وای چې دا میاش وروخه ته به بازار ته وختل ادی په زور زور تکبیرونه بازار والا به ور سره وي. اوس ګوره دا خټکو دا ارس دی دوانو اعلان کیږي نو کدی له چا د سپیکرو تړلو اپ بازار مدینه منوره کې ناس شور شو د ذکر نا بچی نه ته پوسو میسج چللې وی دی رزو کی دی لسو رزو کی بس ای گاڑی گرزی لس بکرے پی تڑلے اپا مختلف بازارون رازی آئیم تکبیرون وی خلقم ورسر وائی نمونگ چی کمزے کے ذکر پتاو نیشتا نوزان ملی ونے کڑے اٹول خلق مو دا خوب ویست اچی چر تا دے نوال تا ذکر پل جہر نکو چی چر تا نیشتا نوال تا پزان سکو دا سی ذکر پل جہر کو جو ٹول مو دا خوب ویست اچی چر تا شتا نبی احمد خلین آواز نه روز. دا د موږ د نقصان خبره ده چې چرته ذکر بل جار نه شنو د بازي خلکو دا طریقې چې بانګ یې وای کنه نو ورپسې بای په سپیکر باندې د سبا بانګ پسې یا ذکر شروع کی یا نعت شروع کی. د دې زنانو دا طریقه ده چې دای وختي را پاسي اخوارودن کې بچي وای دی وده ده یره چې دې سورا پاسینو ما به سنتم کړی مزبم ایم کړی تلاوت به ایم کړی او بچول به می چم پخ کړی چې تاسو ول بد نصیب وای ک نیک نصیب ول د بانګ پسې پتی ذکر شورو کټول ما شومان را پاسو مور به د مزنم وستا اده تلاوت نیم پی وستا نو چې دې بد نصیب نقصان ډېر وکړو ته چې ذکر کې او مز دیو کو بانگ دیوئے نو جماعت کے کہنا کنا دے چاکار سے دیشتا لوئی جولی ذکر کے نمونگ ذکر اغیل وائیو چی بلغم پی سوکو بلغم پی دکار ویستو نو گورا لسوی کر کے بانگ دے بانگ خو شریعت ویری جی پتیزے ہوا ذکر تالا وی ار وقت کوا گورا بل پی تکلیف مرسا بل پی دے خوب مو باسا بل پی دے عبادت و تلاوت نمو باسا نو پدی رزو کی کسوک بازار کے پتیز تیز تکبیرونه وای اګه بیا په گاڑی لوس فکر وترو لکه د مدینه منوره وای نو ها خبره د اجی دی رزو کی پتیز تیز سړی ته وای دی په بازار تروتل او یو کبرانی و یو کبر الناس بتکبیرهما. ادا ګوره د مذهب حنفی مسلک ده. امام طحاوی وای کان مشایخنا یقول بذلک التکبیر ایام العشر جمیعها و زمون احناف مشران قابل او اهل فتوی علماء بمداسی وی چې د ابتدا نه د تکبیرونو شروع شي هغه موس پسې کو بد عارفین پس شروع کیږي چې موس پسې مونږ وایو مونږ پته ز وایو زنانه په کورونو کې پکلار وای خود دې میاش درا خاتون اس شول د سوق به وي چې په پټی راځم په توه پتی دې به تکبیرونه وا لا سوچت کوي هغه بای ادي پر کوم پټاپنه شرمې کو په تکبیرونو شرمې کو بای شمر زور بابا رحمت الله علیه اولی عالم تیر شوه ادنی نسب صدای د شپې تو کالو نزیاتې د کتاب الله خدمت کړي نو یغه زموږ استاد د وطن غټول د زمیدارو دې ناغه زمیدار لوی ګورا وی ته شرمېږي نه چې پیدا شوه ا پټول قران کې په سوره اخلاص قل هو الله احد باندې مسکن نور پکې نشته څه او وی کې زمیدار یې ساری دی او ټاپاو کا نو تر مازیګر بل د شرم نه کې وی بیا بدا گاونډي وی چې دغه جوړ دا یو ټاپا ورزي ادا بیا بیا وای نو د ټاپی په دوی دیم زل ویلو شرمېږي اټول مرده په سوره اخلاص موضوع کو نه دی قران کې نور څه نشته چې تل کوشش وکي یا کم از کم دی تبلیغ والو سره سره یو لګي دای په دې سی روزه کې د الله سورته نمز دکای دای په سی روزه کې څه کوي قانون زمون کار داده خفکی گئی ما د دین کارم نکو کو سو کو نو وای جدی هم د کار وېسته د دې عرب یو مفتی تیر دې نیک سره ابن باز رحمه الله
او داسې هغه شاګردان ټول لماوي وي تا ویګنه د مخکینو خلکو نه پاتې دی ډیر لوی تقوا دار پرهیزګار ډیر شه به انتها جمعتونه جوړ کړي علما سره به ډیر مدد کولو یو مشهور واقع ده اته سره وکړي او یو پاکستانی په خبرو شو چې بای کور کې داسې دغه پیسې ور سره نه وي ناغه بد نصیب غلې کوله دا د ټول سعودي قاضي القضات او د کور ته ور واوړي ا دې په تهجد مصلا ولاړه پستر ګډول د دواړو باندې نو د دوه په پیرا ولاړه تلای چې واله غلو نیوي شو پولیس نه ویځه محکمه خو دې خپل سره یو قاضي محکمه دې پیښ نو کوغه ته وشي دا ولې غلا دې کړی ناغور ته پوره پوره صحیح حل وي او نو دا چې خلک هم ولې په سو په سو باندې کار وشي ستا کور کې بیماری را در سره نشتا هغه مجبورای نه تغلال راغله مونږ غلو نیو شوک بیرانا بیا اخلاص کی اکه مولیانو طالبانو نیو ها ته چې جو چلا والا کوي غو په والو وجه هغه په دومره به کار وشي ناغه پیسی ولا ورکی و یا آل ولا پجڑا شو و ما سر خود دمر احسانو کو غوز دمائی و خبر و مانی قاضی و ایسا خبر دا بچیا و ایسو رچی تجو انده ما با خدمت دا پارزان سر ساتی زچ واپس راشم زبستا خدمت کو ما نو ابن باز رحم اللہ مشہور عالم مسلے کتب خانہ کی کتاب پروت دے اس کو چارسی زمونگ دی رست و خلق و عرص بدری اگر چاہتا تبلیغ تپوس کرے ناغی او شیر ویلے اگر شیر امرانو سیر دے ناولوی دا کار خود دین دے سو کوئی مز لراشا قرآن لراشا کلیمہ صحیح کا دے لکھ سو کوئی جدا دین کار ندے گا مسلمان کی دے شی اب آئی کار خود دین دے خطوے دے کی دادا نقصانات دی نوی چی نقصانات دی خپل را پاسا بے کا اکا خپل ایم نکے دے ایم نپریزے زمونگ دا مسئلہ دا یرا مولا دے طالب دے تبلیغ کی نقصان دے نو ترا پاسا تی بے نقصان او کا کن نو که خپل ایم نکے مونگ سرے او سورز طالب لنم پاتے ہو نو مونگ ایر پلار کری للاڑو سے جرگاوا نو مالا وی غزبی زوی خورا سره یو کار کئی میں سنگا ویزی چی رمبی و لور راوالم پتی لگوڑ لزم یا بلچه راوالم وی زرزر می دلاس ہونی شوی بابا ستاس پینا گیر دلتا بودا کار بس که نا نو وی بس بلچه لور رمبی که دلتا زوان دل گورم چی دی براوان شی نو وی ما خام شی خو پتی لگوڑ نشی نو وی بلا را چی بیا رمبی لور راوالم بیا وی بابا بس تا با کار نور نکه نو وی دری را دی چرا سر دا کارو کوئی مولے بچی اخپلم نکے پا میم شاڑے دا دنن زمانی دا خلقو کار دے دا دین یو کار خپلم نکے خوکسو کے کئی مات گوڑے کئی شکر نو باسی جی مات گوڑے کئی دی دا فتنو پا دور کے ایک دی دا فتنو دور کے سیلاب دا بی دینی را روان دے دا بی حیائی سیلاب را روان دے او یو سڑے زماغ انتے خود عیبونو نڈک دے خوشی دا دین کار کئی نو شکر نو باسی دی وقت خو پیغمبران نرازی دغه مات گوٹ خلق بیو دغه مات گوٹ خلق بیو دا دین کار بکو نظم عیزت مندو چی منگو تاسو کوششو کو او دی لسو رزو لملاو تڑو اللہ دی مالم توفیق راکی تاسو لدیم راکی دی عربو پا دی نهو رزو کی رو جائی خیراتونم پکی ڈیر کئی اپا دی کی نوافل لزور ور کئی تلاوت لزور ور کئی دیکھی اگر چی او سڑے منڈی ترڑی وئی اگر از یو مرگری را لوئی ڈیر نیک چڑے دی کلل دا جمعی لم رازی وی ما اگر از پرون رسا زمیلاو شم وی قرمانای لمی ساروی مخ کی اغسته وی دا عرفی پر از میو سلور منڈایا نیو کتی رو جمعی موا نوی دی بچی لمی وسیعتو کچی کچاری منیم نو مخ کی بالیا کزم جواندیم نو مخ کی بیلم جی رو جرا مانے گڑا وڑا نیش نوی دا ظلمی مخ کی میاش مخ کی مساروی واغستو وی دا عرفی پر از یو سلور منڈایانو للاڑم رو جمعی موا نو چی گرمیم یو رو جکڑے رو گرزی نو تکلیف جوڑ شی نو اسا نورت انشاءاللہ نیتو کئی چی دی اللہ سو رزو کی با پورا برخد عبادت کوئی دا ذکر و ارکسکار
د منځونو د تلاوتونو زکه اولاد یې موږ استادو نصیب کې راولي او که یو کال نصیب کې راي بل کال پته نه لګي دا سي مرګونه دي ناصافي مرګونه دي د شپې روغ رمټو د شي او ساري سي ناصافي مرګونه دي نو د خپل قبر خیرت طرف ته الله دې موږ تاسو ته توجه نصیب کړي کې دې شي دا لس رازي بیا رازي اول غدرا روانو پته نه لګي چې موږ قسمت کې دي الله راولي چې قسمت کې شتاو کنا او چې بیا کال را دي چې سبهي ادي پر وګورئ د نن زمانه داسې بچي دي چې اوس اکثریت مور پلار د بچو نه تنگ دي که خوشحال دي تاسو لوا چې ته په دې په ځوان تنګي چې سترګې دې پټې شوې بیا در پسې څه شي نه کوي ته بلا د تختی اوبه به دې وچې شوي نه چې ستا په مال او جیداد به جنگي خو ګور ستا سره نه کوي ډېر کم بچی دي چې هغه سره د خپل مور پلار هغه داس چلو موږ دا کو توخانه جوړو لا ناغه بچی می تختې راړې نو یو کس را وستو ډېر قابل سړی وختي راغله نو دا غډه را مزدوري کیدا ما اوسم اوسم نه پیژنم چې ته کم ځای دې ته ډیری کده بل کلی نو جتلو نا بچی له می وای وې زما والد سه مونږ چې کوم ځای کیو یل ته ټولو مردای سره درس کړي نو زما نور وس نکیږي خدا دې وې رزي مزدوري می د چا د پاره شو دا می دا والد د پاره شو چې هغه د خارو دلان داسې په زورګونو کې ډیر یو کم بچي وای چې هغه وای چې وای دی جمعات کې مدرسه کې دا کار کوم دا د چا د پاره دی دا می د والد نور بس خبره څه شوی په ژوند ته تنګې نو رټی دی بد خبره تا تا سره اړو نقص خبر کوي پلار ولا کمکل خاري د موجوده دور بچولا چا ولوي په دې ځا نو دې د کسته په کبزي د موز ولا نشي ویلې یو ځل یو عالم ناس سو صفات دي زموږ استاد مو یو امی سړی ولوي وی دی بالغ بچی د موز ویلې شکنه ناغه خوشاله دی و جناو د ویتاسو جواب ورکړي نو ګڼ علماء ولداوی یو بالغ بچی د ویلې شو کرا پرځای دی نه د موز وروه وګستا ول د موز یو غره پر زولي نو بیا ول څه د موز وې اوس قسم دی د ارپلار مور غریب خوړو شو ویلې نشي خپلار کس وای نو بس را پرځای نو چې تا دنیا کې را پرځای پدې ته مکی غوښته دی په ما پسې سوکي خپل رو رضا الله سره غټه کوي خپل رب لو جاړای مهربان رب دی دې ته ګور بازي وې دا د فلاني شي موسم دی نو دې ته موسم الخيرات وې یو د خیر او د نیکو سیزن تیر شو رمضان المبارکو بیا په هغه کې د اخره اشاره و نغې کې چې چا کولا خو یې سم کل الله دې قبول او منظور کی اوس یو بل موسم الخير را روان دی چې دا لس رزي دی نو هر ناری نه زنانه دی ورته متوجي شي چې دې د نیکو په موسم کې دې نیکایو کی نو یو موسم الخير را روان دی موسم الخيرات چې دا غې نه مخ کې تاسو خبردار یې چې ګور ډېرې د غټې وټې رزي را روان دي ا د کال ټول رزي د دې مقابله نشي کوله دا افیر از داسې غوره رز ده چې د ټول کال رزي د دې سن نشي کوله وای شیطان دا رفی پرز ډېر پریشان دی ځکه دلته پته ده چې نن به د حاجیانو لکونو سټونه الله د اور نازادایي دې چې څومره د اور نه خلق ازادي کې دی خفای ان شاء الله ور سره د قربانی او د میاشتې مسائل به ذکر کیږي الله دې ما او تاسو له زده کړې او د عمل توفیق راکړي الله زموږ د ټولو خاتمه په ایمان کې یا رب خاتمه مو په ایمان کې او د خراب خاتمه نه مو الله اوساته الله مونږ ته زموږ والدین او ته مشایخ او ته مړو ژوندو اصول فرو او ته واړه او لوی ګناهونه معاف کړي یا رب کریم سمره بیماران کورونو اسپیتالونو موجوده او حاضرین او غایبینو کړي ټولو ته شفای کامله عاجله ور نصیب کړي الله زمونږ او د ټولو امت دینی دنیوي حاجتونه تر سره کړي او زمونږ او د ټولو امت مسلمه دینی او دنیوي پریشانی ختم کړي دعا غواړی کوم حاجیان صاحبان لاړ دی او کوم روان دی او د چا ارادي دی الله دې ټولو له توفیق ورکړي
او د ټول حج دی الله مقبول کی، او د دې دا دعاګانې د ټول امت بارکه الله قبولی منظوري کی، الله د چا دشمنی ترپ غنای دی په محبت او دوستۍ باندې بدلې کی. رب کریم د چا اولاد نشتا تو ورته نیک عمل صالح اولاد ورکه، او د چا اولاد وی یا رب د مور پلار دسترګو اخواله جوړ کی. یا رب کریم د خیر بقدر ضرورت باران په مور وره، الله په دې ملک او ملک نه علاوه په ټولي دنیا کې د ګرانۍ او پریشانی دا ادا زموږ د اعمال او وجدا، الله دا پریشانی لري کې او موږ ټول ته د صحیح توبې توفیق راکې. الله ستا په لاسو کې دار څخه خزاني دي، تارزانول کې او تگرانول کې رب رزق ورکول والتی، که یو شی ګران دی او کارزان دی خو ورکول والستا ذات عالی دی. خو ستا دا بندگان دي ګران نرخونو باندې ذهنی پریشانی راځي او پارزان باندې ذهن نه بوج دی کیږي، ورنه یو شی کارزان وي خو چې د چا نصیب کې نه که په یو پیسې نو هغه په سترګو ګورم نه، اکه یو شی په یو لاک شو خو چې ورکول والے ورکای ناغه یو لاکو والم ول برابر ای. الله تعالی ارزانی را ولی پریشانی لري کې د دې ملک او ټول ملکونو نه بدمنی لري کې. الله دا سه نیکان صالحان زمون په دې ملک او ټول اسلامی ملکونو کې را ولی چې هغه د حیا خاوندان وي، د ایمان خاوندان وي، په دې ملک خفقیږي، پر رعیت خفقیږي، په دین خفقیږي. الله دا ګړو وړو خلقو د مشرینا مونږ ټول تر رب کریم نجات راکه. بعضی مسلمانانو سره حاجتونه دی دعا د پاره ویلي، الله دا حاجتونه تر سره کې، د چا سه دینی دنیوي امتحانات دی الله پاغي کې کامیاب کې، الله د چا بچینا فرمان دی تی ورته نیکان کې، او د چا د بچو اولاد نشتا الله نیک عمل صالح اولاد ول ورکه. الله مونږ ټول د دواړو جهانو د شرمندګون او ساته. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.